زه رحیم شاه د دولت شاه زوی د سرپل خان د کلی اوسیدونکی د لغمان ولایت قرغوی ولسوالی. زه څلور جریبه ځمکه لرم، لکه رومیان او ماروګان او کرم او د سبزی پکې کارو. زمونږ عمر دغه دیقانی او سبزیجات او کرلو کې تیر شو او بس دغه ترکاری زمونږ کاروبار دی. موږ چې د محلي تخمونه مخکې کرله، لکه بازار کې سم نه خرڅېد، رنګ به سم نه و او داسې لکه اصل به هم داسې مکمل لاسته نه راته. موږ تا خو دغه تخمونه لکه د کرم تخم سپینه سره توره سره کومک کړی او دا اصلاح شوي تخمونه فکر وکړه چې 90% زموږ لاسته راځي. توپیر خو زه ته وایم انجینر صاحب چې مخکې موږ مارکیټ ته وړله دغه سبزی خریدار به ورباندې سم نه راته، او اوس دا اصلاح شوي تخمونه چې موږ مارکیټ ته ویسو لکه دوکانداران او جلاپان ورباندې ډېر ښه راځي. ورور خبره دا ده چې دغه یو جریبې ځمکه زمونږ لکه 1400 منه 1200 منه 1500 منه کرم کوي، یو 50% خپل کور ګاونډیانو کلیوالو ته ورکوو او نور مارکیټ ته وړو. مارکیټ ته چې ویسو بس ورور هغهله یو څه پیسې زموږ لاسته راځي، هغه بیا بس ورور خپل کور ته راوړو، خپل بچیو باندې دوکاندارانو خپل په پټي باندې بیرته مصرفوو.